ټول باجول تا مبارکباد پېښ کوم چې زمنګا د عمران خان سیبو د ویژن دی دا سوچ دی چې ټوریزم به منګه څنګه پروموټ کو نو دا ډیم خو چون کې منګه تیر کال کولاو کړو خو به چون کې په اختر کې غنا خوشګوار واقعا مخې تراله و غم د مس منیجمنت په وجبانې مخې تراغلې و نو دا دل الحمدلله منګ د ضلع انتظامی صاحب باقاعده میټینګ کړي چې باقي پولیس ډیپارټمنټ ټیم ای ډیپارټمنټ د ریسکیو ډیپارټمنټ څنګه کم چې زمنګا رضاکار دل تراغلی دی غوی په کې خپل خدمات انجام ترسه یو زمنګ کم دلتا زلمی راغلی دی ځوانان راغلی دی نو الحمدلله لا ډیر زبردست منیجمنت دلته شوه دی تاسو په خپل باندې ټول پروګرام کتلې چې دلته ریسکیو ټیمان موجود دي دلته د پولیس ډیپارټمنټ 50 کسان د سکیورټي باندې مامور دي زمنګا د ټیم ای ولا دلته موجود دي او زه د ضلع انتظامی د ټول لاین ډیپارټمنټ سره ډیر زیات شکریا ادا کوم چې زمنګا سه په دې ډیم کې ډیر زیات تاونو کو دلته هر قسمه سکیورټي هغه پروواید کړی دا باقي دلته مختلف سټالونه لګیدلې دي په باجوړ کې یا په دې نږدې ایریا کې داسې بهترین پیکنیک سپاټ نشته دی نو الحمدلله چې تاسو به هم دلته چې کوم انتظامات شوي دغه نه به تاسو مطمئن استئ چونکه زمنګا دلته چې کم پارک دے دا انڈر کنسٹرکشن دے صرف دا اختر پا وجبانے دا باجول دا زوانانو دا پارا دا ینگسٹر دا پارا دا ایکٹیویٹیز منگا شروع کرے دا باقیدہ پا دے بانے زمنگا دا صوبائی گورنمنٹ دا طرف پا امیو کار روان دے 25 کروڑ روپے دے دے دا پارا صوبائی گورنمنٹ دا ٹوریزم ڈپارٹمنٹ دا طرف پا منظور شوی دی چی دلتا وہ باقیدہ یو پبلک پارک جوڑے گی دا څومره چې زمنګا ایریا دا سپلوی پورې په دې باندې به منګا یو ټریک جوړو د عوامو د پاره نو منګا د دې د پاره لګیشتو زمنګا حکومت د دې د پاره صوبایي ګورنمنټ هم لګیا دی او د خان صاحب د ویژن مطابق منګا دا ډیم ان شاء الله نورم پروموټ کوو ځکه چې دا د ټول باجول د پاره ډیره زیاته د خوشحالي خبره ده یو خدل دا زمنګا ځوانان به په دې اکټیویټیز کې مصروف شي نمبر 1 نمبر 2 خبره دلته د سی د سیرو تفریح د پاره د سی یو بهترین پکنیک سپاټ نشته دی دلته زمنګا ډیر زیات غربت ته بیروزګاری ده دلته تاسو ګورئ ډیرو خلکو ته روزګار ملاو شوی دی او دا ما په اختر کې بالکل ټیکس پری چې بده باندې هیڅ قسمه ټیکس نشته دی که دلته زمنګ دا کم بورډس والا دلته ګرځي یا دلته زمنګ کم سټالونه لګیدلی دي نو دا بالکل د دې باندې نه چانه څوک کرایا اخلي د دې باجول د عوامو د پاره دا اکټیویټیز موږ شروع کړی دی خو زما ستاسو د چینل په وسادت باندې ټولو عوامو ته او بیا خاص کر ځوانانو ته زما دا پیغام دی چې دا ډیم موږ ستاسو د پاره کولاو کړی دی چې تاسو دلته راشئ دلته انجایمنت وکئ د دې خوشحالۍ په موقع باندې خو د ډیم د پاره موږ چې کم ایس او پیز جوړ کړی دي خاص کرو په بوټس د پاره چې بغیر د لایف جکټا پولیس ډیپارټمنټ ته ما به حیثیت صوبائی منسٹر دا انسټرکشن ورکړی دي چې بالکل بغیر لایف جکټا به څوک په بوټ کې نه کینی بل اوورلوډینګ باندې کیږي 13 واقعیا چې راغلی و نو هغه د مس منیجمنت په وجه باندې راغلی و د اوورلوډینګ په وجه باندې راغلی و نو په دې کې زما ټولو عوامو ته دا اپیل دی چې د انتظامی سم تعاون وکړي دلته چې کوم رضاکار ځوانان زمونږ ولاړ دي د هغوی سم تعاون وکړي او د ایس او پیز مکمل خیال وساتي او ستاسو د ټولو دلته چې څومره مینهوال زما راغلي دي یا زما د آواز اوري ټولو ته د خپل طرفه د اختر مبارکباد پېښ کوم او الحمدلله په باجوړ کې امن راغلی دی او د هغه زنده مثال دا دی چې نن یو منسٹر صوبایي منسٹر راغلی دی د خپلو عوامو سره د خپل ینګسټر ځوانانو سره ګل مل کر ملاویږي نو دا زمنګا ټولې دنیا ته دا پیغام دی چې قبایل امن پسند خلک دی په باجوړ کې امن بحال شوی دی او چې څومره سیلګری دي د خیبر پښتونخوا یا زمنګا د پاکستان د نورو حصو نه نو زه هغوی ته دعوت ورکوم ستاسو د چینل په وساتت باندې چې راشئ او د دې مزیدارو نظارونه خوندونه واخلئ د باجوړ خلک ډېر د مینې خلک دی ډېر د محبت خلک دی ډېر د مهمان نوازی خلک دی او ستاسو د ټولو ډېره زیاته شکریا ادا کوم د خپلو ځوانانو شکریا ادا کوم او خپل ځوانانو ته دا اپیل کوم چې دلته کم سیټ اپ ولاړ لے کم انتظامیه ولاړه دا کاغذ منګه د ریسکیو ځوانان دي کاغذ منګه پولیس ډیپارټمنټ دی کاغذ منګه انتظامیه ده د ضلع انتظامیه کم رضاکار دي زمنګه دلته یا زمنګه نور کم تنظیمونه دلته دا اوسه مکمل تاونو کوي ولې دا ټول د باجول د پاره د پیدا خبره ده ستاسو د پاره د پیدا خبره ده او د امن د خرابېدو د پاره د باجول ځوانانو زمنګ چې څومره سکیورټي فورسز دي هغه یو کردار ادا کړی.